نن زموږ ټاپک دی FTP سرور FTP فایل ترانسفر پروتوکول. ټیک شو. مطلب په یو نتورک کې به مونږ یو فایل څنګه ترانسفر کوو. یعنی د فایل نه مطلب دا نه دی چې د وړ یو فایل یعنی ستا اني ډیټا کېدلی شي. هغه ډیټا هغه ډایرکټلی هغه فولډر ته کاپی پیسټ کا نو دا ډیټا ودین سیکنډ ته کولی شي چې دا ډیټا د دنیا کم سر ته غواړي هغه ډیټا ته ورسي. ایون مونږ دلته کې به په لین باندې دا کار کوو. مطلب زما سره ارګنایزیشن دی، زما سره 50 کلاینټ دي او هر یو راځي سر د کماله ډیټا راکړه، بل راځي د خو ماته ګرانه شوه، زه به کم ول ډیټا ورکوم، نو زه به د لپاره FTP سرور جوړ کوم. دوی به دغه ویب سایټ ته لاګین کیږي او ځان لپاره چې کوم ډیټا ضرورت یا به ډاونلوډ کوي. یعنی ډیټا فایل ترانسفر کول دي. ان د فایل نه مطلب دا نه دی چې د ورډ فایل ایکسل فایل نه، هغه که آډیو کې ویډیو ایمیجز کا ارسي هغه مونږه ترانسفر کولی شو. اوس راځو د تیوري لګوایو بیا پریکټیکلی زما کې ها. فایل ترانسفر پروتوکول دا وګورئ FTP ګورئ دغه کمپیوټر کنیکټ دی چې د کم کلاینټ ست ضرورت دی کوم دغه فایل کې په دغه ډایرکټری کې به دغه ډیټا زموږ سره پراته وي. څنګه چې موږ د ویب سایټ نه ډیټا ډاونلوډ کوو سیم ټو سیم دی فایل ترانسفر پروتوکول په تر باندې یعنی FTP په تر باندې به هم موږ دغه ډیټا ډاونلوډ کوو ځان لپاره. څنګه ګورئ FTP څه ته ویل شي؟ FTP is a standard network protocol used for موږ په تیوري کې ویلو چې موږ سره مختلف پروتوکول دی، هغه له جملې نه FTP هم یو پروتوکول دی. صحیح ده؟ protocol used for the transfer of files between client and server on a computer network. وای دا زموږ سره سړي چې د خپل یو لین کې یا په وین کې مونږه د سرور د خانه به کلاینټ ته یو فایل مونږه څنګه ترانسفر کوو. خدا کمپیوټر په خپل کې یو نتورک باندې یا مطلب یو بل سره کنیکټ دي. بل FTP a very well established protocol developed in 1970 کې دا پروتوکول زموږ سره ډیولپ شو. صحیح ده؟ to allow two computers to transfer data over the network. یعنی چې دا زموږ سره داسې پروتوکول دی چې په یو نتورک کې دا موږ دې ته الاو کوي، اجازه موږ راکوي چې موږ دغه ډیټا دی یو تر د انټرنیټ یا تر د لین باندې موږ یو بل ته ترانسفر کوو. ټیک شو. بل څه وایي one computer act as the server و یو بل لکه داسې کار کوي چې لکه هغه به زموږ سره سروري او to store information چې دغه سرور کې به انفارمیشن زموږ سره سټوري. and the other one act as the client to send or request file from the server. نو سره به څه کوي دغه کلاینټ ته به دغه ریکویسټ څه کوي سند کوي. ریکویسټ د څه مقصد لپاره کوي؟ مال ډیټا راکړه، زما ډیټا ته ضرورت دی. نو کلاینټ به سرور ته ریکویسټ کوي چې زما ډیټا پکار ده. دا دغه FTP خبرې تاسو ته کوي. بل وایي چې FTP پروتوکول typically use port 21. دا زموږ سره پورت نمبر 21 استعمالي as its main mean of communication چې دغه مین مقصد چې زموږ سره کم دی کمیونیکیشن کول دي د سره دغه FTP پروتوکول. بل FTP server will listen for client connection on port 21. نو دغه بس کوي دا سرور د کلاینټ نه به دا اوري چې پورت نمبر 21 چې کوم دی دا ستاسو FTP سرور د پاره دی د کمیونیکیشن لپاره چې کوم پورت نمبر استعمالي لکه تاسو یې چې پرون ویب سرور کې پورت نمبر کوم 80 او HTTPS دا دغه پورت نمبر دی. دا سي د FTP هم پورت نمبر دی چې هغه 21 دی. ته پوس کېدلی شي د FTP سرور د دې پورت نمبر څه دی 21. بالکل جواب ورکولی شي تاسو. ټیک ده. بل FTP کار څه دی؟ FTP is used to transfer. دا خبره ترانسفر موږ بار بار کوو. د ترانسفر مطلب دا نه دی اپلوډ اینڈ ډاونلوډ. یعنی ته کولی شي چې دغه فولډر ته ډیټا ته سرور ته اپلوډ کولی شي او کلاینټ به څه کوي ځان له ډاونلوډ کوي. یعنی FTP مقصد دا راځي. بل خنو دغه کار موږ د څه مقصد لپاره کوو؟ from one computer to another computer over the internet or through the network. کو دا نتورک نه مطلب تاسو لین خبره کوي to the internet or over the world خبره کوي. نو په دې طریقې سره به تاسو کولی شئ چې FTP باندې موږ دغه کمپیوټر په خپل نتورک یا through the internet موږ هغه ډیټا ډاونلوډ او یا اپلوډ کړو. بل FTP most commonly communication protocol transferring file over the internet. دا خبر بار بار دغه کوي. بل FTP example څه دي چې هغه باندې موږ لکه نور په خو ورسېږو چې FTP کار سره FTP site example دا راځي چې FTP site is basically a server connected to the internet. دا زموږ سره یو سرور دی چې دا د انټرنیټ سره کنیکټ وي. it is popular used to transfer file of a website چې دا څه وکړي چې موږ سره دغه کوم مشهور کوم فایل هغه زموږ سره په دغه ویب سایټ کې هغه زموږ سره ترانسفر کړي.
In order to have a such site published over the internet, also an FTP site can be used to transfer file, backup, video, media files, etc. Not only website data. وای د دې FTP سرور مقصد دا دی چې یوازې دا نه دی چې دا موږ صرف یو فایل موږ ترانسفر کوو، په دې سره موږ کولی شو چې موږ فایلز، بیکاپ، ویډیو، میډیا فایلز، ګیلری، ایمیجز دا ټول موږ ترانسفر کولی شو. خو ما تاسو ته په سٹارټ کې ویلي چې په دغه یو ډایرکټري کې د یو فولډر کې به موږ آډیو، ویډیو، فایل، سافټویر به سیو کړو، نو یو کلاینټ کولی چې په اسانۍ سره دغه ځان لپاره ډاونلوډ کړي. نو FTP موږ د دې مقصد لپاره استعمالوو. پوه شو ورباندې. خو د دې ټول تیوري مقصد دا شو چې یو فایل به موږ په نیټورک کې یا په انټرنیټ باندې څنګه ترانسفر کوو او هغه به بیا ځان لپاره موږ څنګه اکسس کوو، څنګه ډاونلوډ کوو. بس مین د دې ټول مقصد دا شو. ښه دا SSL به ستاسو دپاره راځي، اکثره ویب سایټو کې راشي SSL. دا څه ته ویلی شي؟ What is SSL and why it is used؟ SSL راځي ډېر زیات په ویب سایټو کې راځي، اکثره چې یو مسله راشي نو تا ته وایي چې SSL problem یا SSL not allowed. څه ته ویلی شي؟ SSL stand for secure socket layer دی دا زموږ سره، and short it's a standard technology for keeping an internet connection secure. یعنی مقصد دا دی چې کله ته یو ویب سایټ ته وزټ کې او دغه ویب سایټ ستا د سیسټم دپاره سکیور نه وي، نو دا د دغې مقصد دپاره استعمالیږي. ځینې داسې ویب سایټ دي چې هغې ته ته څنګه لاګین شي ستا سیسټم یکدم کرش ختم، ستا ټوله ډیټا وایرس شي. ولې هغه ستا په سیسټم اټیک وي، ولې ستا کنیکشن سکیور نه دی. نو SSL وایي دا به ته الاو کې که نه، دا اوس FTP کې به تاسو پخپله ووینئ صحیح ده چې ټیک ده زه دا FTP سرور جوړوم نو دا ډیټا چې کله ټرانسفر کېږي اټ ویل بي سکیور اور ناټ. خو بیا به هغه ته ته وایې چې نو SSL یس الاو SSL. اوس به د FTP کې به مونږ وایو صحیح ده. خو د SSL مقصد دا دی چې دغه کم کنیکشن ستا سیسټم ته راغلی دی او تا خپل سیسټم ته کنیکټ کړی دی، از دی سکیور اور ناټ، دغه به تاسو ته وایي. نو بیا تا ته وایي چې دا الاو کول غواړې که نه، نو دا داسې یو ایکسټرا خبره وه دې سره، نو دا مې سره هم راخیستې ده صحیح ده. SSL څوک ته پوښتنه کې څه دپاره استعمالیږي، تاسو به ته وایي چې SSL stand for secure socket layer دی دا زموږ سره، چې دا زموږ سره د انټرنیټ دا کنیکشن چې کوم زموږ لیپټاپ ته راغلی دا سکیور کولو دپاره کوي. دغه مقصد یې راځي صحیح شو. اوس راځو د FTP سرور مونږ انسټالیشن کوو. د هغې ته انسټالیشن خو مونږ پرون کړی، ویب سرور سره مونږ FTP هم انسټال کړی، نن د هغې کنفیګریشن دی، نور پکې هېڅ نشته. خو د دې نه مخکې ضروري ADDS ټاپک و، خو زه دا ترې رامخکې شو، راځو مخکې ځو صحیح ده. نو زه به دغه کلاینټ کولاو کوم جی. فایروال ویلی شو چې لکه دا زموږ سره هغه هم څه کوي چې کوم پیکټ راځي زموږ نیټورک ته داخلېږي زموږ سیسټم ته، هغه چې کوي که نه، نو موږ داسې ویلی شو چې یس ویلی شو ورته چې بالکل هغه یو SSL راځي. نو هغه نو موږ مین مقصد دا دی چې SSL کار دی چې هغه زموږ کنیکشن سکیور کړي. نو آلریډي فایروال هم دغه کار کوي که نه، کم پیکټس چې راځي زموږ نیټورک ته زموږ سیسټم ته هغه ګوري، فلټر کوي که هغه دا آیا دغه پیکټ زما د سیسټم دپاره یوزفول دی که نه. خو فرض که دا زما سیسټم ته راشي نو آیا څه مسله خو به نه جوړوي، نو تقریبا چې راځي ټیک شو SSL او دغه فایروال تقریبا راځي. نو زه داسې کوم چې اوس راځو زه به دلته د C ډرایو کې وینډو پلس E یو ډایرکټري به جوړه کړم او دغه ډایرکټري او په هغې کې مختلف سافټویر وغیره ډیټا زه سیف کول غواړم صحیح ده. ما دلته ولیکو څه FTP به ولیکو، نو بس ولیکو FTP فور ایگزامپل دا زه سرور کې لګیا یم ښه، دا مختلف ډیټا د زما سره او زما کلاینټ دې ته نیکسټ ټایم ضرورت راځي، نو زه یم چې دا خو یو ته په USB کې زه نشم ورکولی او نه شیر کولی شم. باید هر یو یوزر تر څو د کومې ډیټا ته ضرورت وي دغې فایل نه به ځان لپاره ډاونلوډ کوي. نو بار بار به دا نه وایي چې شیر کوو پلان کې او دستان کې، بس ډایرکټ یو ورځي دغه ویب سایټ اکسس کوي او چې کومه ریکوایر ډیټا هغه د ځان لپاره ډاونلوډ کوي. نو دغه یو څو زه جوړوم، دا دوه فولډر شو ټیکس فایل اوس دا پوره دغه فایل شو زما سره او دا به زه شیر کوم. window plus E. Now right by click properties, sharing, advanced sharing, share this folder, permission,
بس everyone چې څونه کسان یې ټول access کوي. full control live okay and then close. ها دې پورې صرف دغه ډیټا مونږ شي دونه پورا. ها اوس ته طریقه کار سره already فارون مونږه FTP سرور انسټال کړو. نو اوس راځو دغه کنفیګریشن کوه IIS یا ټولز په ټولز کې براشه انټرنیټ انفارمیشن سرویسز یعنی IIS مینیجر دا اوپن کې. بیا به دا یو کلیک بدلته وکړي. بیا سایټس په تاسو غوړي پرون دغه سکیل مونږ کړو صحیح ده. نن سوایو رائټ کلیک اډ FTP سایټ مخه سیمپل لسن چې هغه مونږ کو ویب سټ به مونږ راځو دا سیم ټو سیم دام کیږي اډ FTP سایټ. خاص سایټ لنوم سور کې FTP دغه سی فزیکل پات وای دغه ډایرکټري دغه فولډر کوم ځای کې پروت دی هغه فزیکل پات لالته کې ورشه د 3 ډاټ په کلیک کې دا زموږ سره په سی ډرایو کې په سی کې دا FTP اوکې ورته دا به نیکسټ کې. ها مګه IP اډرس چې موږ ویب سټ IP ساين کوله دا سړي ته IP ساين کیږي صحیح ده. اماغه 100 IP به دلم زرا واخلم یعنی کدی د پاره ته بل غواړي هغه هم کولای شي. او په لال موږ دوه کړی ون دین مور IP موږ څنګه یې ساين کوو هغه ماته اوس دی ٹھیک ده. ها بل بدل دا غي SSL ته وګورئ آیا دا کنیکشن الاوز SSL یعنی باید سکیور شي کنه. نو SSL بس ضرورت نشته په لین کې شیر کوو هغه SSL خبر هلته کې ما کوله صحیح ده. دا به نیکسټ کې صحیح ده. ها بیا براشي بیسیک ته انانامس anyone انانامس ته وای نم دی ور تاسو فیمیل تاسو کمپیوټر ساينس کې نه دی ورېدلې انانامس یوزر نم دی یعنی ګاډ ورډ ارسو کولای شي دا ایکسس کی ټیک شو. اوس په انګلیش مونږ وایو دی بیل پیس راکوي ټیک ده. بیسیک ها دلته وای allow access to so by the access key all user الته ته خیر everyone مو سلیکټ کړئ نو ټول څومره یوزر یې غټول شي. دلته کې اماج تاسو ویلې چې دا ټاپک رسته پکارو زمونږ ADDS ټاپک پکارو اکټیو ډایرکټری ډومین سرویس هغه کې مونږ یوزر جوړ تا ته وای چې دا FTP فایل دې صرف احمد ایکسس کولای شي نور څوک دی نشي هغه به مونږ دلته کې راچوتو چې هغه ټاپک مونږ ویلې نه دی نو ځکه دې ټاپک کې څه مسله رااله نو دا به بیا مونږ سکیپ کو اول به ADDS کو بیا به دې ته رسته راځو صحیح ده. بس آل یوزر په لار ماوس دلته وګورئ ریډ رائټ ما ویلو کنه ریډ رائټ یعنی اپلوډ او ډاونلوډ دواړه خبره دلته شوی ده. تیوري کې ما تاسو ته وی نو دا دواړه په کار دي ټیک شو فینیش په بس دا عمره کارو و صرف څنګه چې د ویب سټ دا په موږ په DNS کې انټری کوله سیم ټو سیم د دې لپاره باندې کوو دا ټول یو سره ریلیټډ ټاپک دی کو لګو ټچ پاتې شوی بیا ان شاء الله سم مثلا بیا راځو ټولز DNS ته راشم دغه لپاره وځه په DNS کې انټری وکم پارول کابزون ته راشي وګوره سکیل دا هغه پکې شته نو تاسو به رائټ کلیک کړئ نیو زون نیکسټ پرایمری زون نیکسټ زون نیم سو ftp.com نیکسټ بیا نیکسټ فینیش بیا په دغه FTP کې به اوس ریکارډډ اوسن چې کوم د ویب سټ لپاره ریکارډ کوو دا سیم ټو سیم دی لپاره رائټ کلیک نیو هوست A دا به موږ په سونم اکسس کوو www.ftp.com IP دې لپاره څه ده 192.168.0.1 100 yes اوکې کا کلوز دا دې لپاره نوم شو او ریورس نه تاسو راشي هغه IP اتوماتیکلی دلته دوه راغلي دلته اوس مسله جوړیږي چې دا 100 پیسټ زی دا به ویب سرور لبځي کې FTP لبځي دلته مسله ده خو زه داسې کوم چې دا سکیل دا چې کوم دی دا به سټاپ صحیح ده آل کوم څه سټاپ کیږي آل ټاس نختاری دا سټاپ یا سٹارټ شته کنه دا د څه کې زړه بل لري ګوزه ته وین ټاپک دی نه مته پاتې زه به ډیلیټ کوم صحیح
مطلب دا ریفریش ته نه ریفریش کړي. ښه بس دومره کار وشو. ښه اوس راځو ګورو اکسس کوو چې کار کوي که نه. نو زه اول په سرور سایډ باندې چیک کوو. سو آی پی سوا 100 نو څه به ولیکئ FTP colon double forward slash سیسټم چې کوم آی پی دا 192.168.0.100 ما ته څو کې چې د FTP ته لاګین کېدل غواړي تم چې زه په ایڈمنسټریټر یم ADMINISTRRATOR پاسورډ ABC12 shift 12 فولډر تاسو ته ښکاري یعنې چې څومره ډیټا پرته وي د ځګینه ته په اسانۍ سره جست کلیک اټ هغه چې هر څه هغه تا لپاره راویستلی شي. پوه شوې راځئ کلاینټ سایډ چیک وکړو چې کار کوي که نه. سرور سایډ باندې ټیک دی. نو دلته به راشو بیا فایل به پیلو کړو او دلته به ولیکئ FTP colon double forward slash destination computer IP 192.168.0.100 so okay ADMINISTRATOR और पासवर्ड ABC12 shift 12 په دې طریقې سره تاسو کولی شئ په اسانۍ سره ډیټا خدا په لوکل نیټورک کې او خدا ورډ انټو د انټرنیټ کې په اسانۍ سره ډیټا کولی شي. اوس یو فایل سایز سیوای او په یو ځای ته راړول ډېر مشکل دی کنه. بس سمپل دی فولډر ته به د ایڈمنسټریټر ډیټا کاپی پیسټ کړئ تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. پوه شئ ورباندې بس دومره مشکل خو نه دی وبکې پې کار